نحمد ون وصلی علیہ رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض ولکی ينزل بقدر ما يشاء انہ بعباده خبیر بصیر صدق اللہ العظیم گرانو کتن کو په پروګرام حیاءل الفلاکی د پی ټی وی نېشنل لپاره تاسو ټولو کتن کو اوریدونکو ته هر کله وایم زمون د ننن پروګرام موجوده د رزق کنجيانی هرکم اسباب دی چې پاغه سرار رزق سی وکیږي محترم کنن من وګورو نو زیاتر خلق د رزق پریشانو کې مبتلا دي هر طرف ته غیلی او شکوی دی د شکر الفاس د چاپجبه باندې نشتا بلکنه خود هاغه سوالگیرم د حل دی چې مخکبه سوالګری د پنځه او د لس د لسګون سوال بکولو نن هاغه سوالګری هم د سلګونه او د هغې نه د زیات سوال کوي یعنی فراوانی ډیره زیات راغله د هر سیز ډیرواله شول کثرت شولو خوبل طرف تا شکرګزاری هغه نشته ده نن مونږه ګورو چې هغه کم اسباب دي چې په هغه سره د بنده پر رزق کې سیواواله راضی مونږه د خلقونه واړه واړه خدایان جوړ کړي دي او د خلقونه د رزق د طلب کوو حالان کې د ارزق د الله جل شانه پلاس کې دي و ما من دابهه فی الارض الا علی الله رزقها الله جل شانه فرمایي هي سي او زند سره په مخدز مکه باندې نشتا مګر د هغې رزق په الله باندې لازم دي الله په ځان باندې لازم کړي دي نو دا رزق د الله په لاس کې دي او بندگانو ته رزق الله ورسوي کوما هغه اسباب خپل کړي چې کوم د قران او د حديث نه ثابت دي الله او د الله رسول څه فرمایلي دي نو ان شاء الله دا گلي شکوي او دا, دا رزق پرېشانیا نه د بزموږه په خپل ختم شي اول سبب چې پاغي سرا رزق سیوا کیږي هغه منز ده الله جل شانه جناب نبی اکرم صلی الله علیه و سلم ته فرمای وامر اهلک بالسلات واستبر علیها لا نسالک رزق نحن نرزقک انبي اکرم صلی الله علیه و سلم تاسو د خپل اهل تا د منځ حکم وکئ او مونږه د تاسو نه رزق نه غواړو نحنو نرزقوک دا رزق به مونږه درکو نو غورا نبی علیہ الصلات والسلام تعالی فرمای چې تاسو د منز حکم کې تاسو منز قائم کې پخپل منز قائم کې پخپل اهل باندې منز قائم کې نو دا انسان ځمړداري د دا الله بندگی به کوي د منز قائمه الله انه نحن نرزق دارزق به مونږ دستا لپاره مقرر او رزق به درلمونږه درکو دویم سبب چې پاره سرا رزق د بندې واکې هغه استغفار دی الله جل شانه فرمي فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا أي نبي عليه الصلاة والسلام دي تاسو او استغفروا ربكم تاسو دخبل الربنا بخنأ أغالي کل چې تاسو استغفار کوئ نو الله جل شانه و تاسو وبخي الله بخون کې او مهربانه دي يرسل السما عليكم من ضراره الله بذ اسمان پ تاسو باندې پر لپسي بارانونه بر اوري ويمدذكم باموال وبنين او تاسو مال او اولاد کې به الله جل شانهو زياتواله زياتواله راوي وَيَجْعَل لَّكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَل لَّكُمْ أَنْهَارًا الله جل شانه بدستا سو دپار باغونه برا زرغون کی الله جل شانه بتاسل نهرونه روان کی نو دیم سیز چپاغه سره رزق سیوا کیږي هغه استغفار کول دي او دا د قران نصاب دي دریم سیز چپاغه سره د بندا پر رزق کی بڑوتری راضی سیوا وال راضی الله جل شانه فرمایي وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ تاسو چې کوم څه د الله په لار کې خرج کوئ نو الله جل شانهو تاسو له هغه خپله بدله در کوي خو ری هر سحر یو دوه فرشته اعلان کوي یو فرښتہ اعلان کوي اللهم اعط منفقا خلفا اے الله کم خلق چې ستاسو په لار کې خرج کوي الله غويله به تر بدله ورکي او بل فرشتہ اعلان کئ اے الله کم خلق چې لاس بندي او ستا پالار کې خرج نه کئ نو الله د هغه رزق ممسکا تلفا چې کم خلق لاس بندي الله د هغه رزق تلف کئ نو دا وی رزق پدې سره ختميږي زمونږه اوستا سو خیال دادې ک چرته مونږه دا رزق خرج کوو د الله په لار کې ورک لکو نو دې سره به مونږ مال کم شي نږي هر سحر فرښت اعلان کوي چې اے الله دا کم بنده چېستا په لار کې خرج کوي الله دل ده دې خبر لور کې سلورمس از د الله پلار کې د دین د پارا هجرت کول پدیسرحم الله د بندر رزق سي واکي الله جل شنو فرمایي ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الارض مراغما كثيرا وسعا. سوقتي الله د الله بالارك هجرت الله بدل فراخ رزق وركي بهترين وسيع زيبا الله جل شانه دل وركي او دغشانتي بنزم سيز دا كم بندقان تقوى اختيارك الله فرمي ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض کچرت دې کلیواله دې قريهواله دې بستېواله خلکو ایمان راوړې وې تقوي اختيار کړې وې الله هی مونږ په پیدا اسمان نا د برکتونو دروازې بمو په کولاو کړې وې د برن بدوي خپل رزق بخوړلو د خکتنا الله جل شانهو په دزمکه نا پدوي تبرزر غنکړي او خزاني به ورتراو با سلېوي نو تقوا په ذریه سره الله جل شانهو د بندر رزق د سیاوکي او شبغم سیز کثرت عبادت یعنی ډیر زیات چې څومره بنده عبادت کوي حدیث مبارک کرازی الله جل شنه فرمایي حدیث قدسی دی اے ابن ادم اے د ادم زویا ته زما د عبادت د پارزان فارغه کا نزبستا سینه د بد غنان ډکه کم او اصد فقرك او ست فقره هغه به ختم کم مونګه عبادت پر خود لید او نورو نورو طرفونو ته متوجہ شویو نو ځکه مونګه تنن د رزق پریشانه ديخه حدیث قدسی ده چې الله فرمایي زما د عبادت د پاره تاسو ځان فارغ کې زب استاسو سینه د دا غ난ه ډکه کم استاسو فقر بختم کم او ووم سیس چې پاره سره د بنده رزق سی وکیږي هغه زیات تر حج او عمره کوي جناب نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي حس کلب نفقر کیږي هغه بندا چې څوک زیات حج او عمره کوي په دې حج او عمره سره هم د بنده پر رزق کې فراخي راځي بنده خدای چې ما دا پیسې الګا ولا په حج باندې په عمره باندې دا لاړه لا زایش ولا نا پدې سره بس تا پر رزق کې الله جل شانه نورم فراخرا ولي نور بم الله ستاسو رزق دا به سي واکي اتم سي حغه سي رحيمي دا خپله رشتہ پالل دي نبي عليه صلوات و سلام فرمای کم بند چي غواړي چي الله د عمر سي واکي او الله د رزق سي واکي نو دې رشتہ او پالي مونکي نن رشتې معتی کړې دي په وړو وړو خبرو باندې مونږ خپل رشتې پر خودلې دي دمو تربور ده او دمو داد ده او دمو دار دښمنیان مو جوړي کړې دي نه کته غوالي چستا په عمر کې برکت راشي ستا په صحت کې برکت راشي ستا په رزق کې برکت راشي نو خپل رشتہ او پال حدیث را الله رزق سے واقعي او دغه شانتي نه هم سيز د کمزور او سرا حسن سلوک کول کم چې کمزوري دي مات ګډ دي شل دي او دغه شانته لاند دي ضعيفان دي زکا حدیث مبارک کي رازي نبی عليه الصلاه والسلام او صحابي تو فرمایل لعلكم ترزقون بهي او بل حدیث مبارک کی راضی لعلکم ترزقون وتنصرون بدعافائکم شاید چې تاسو ته تا ستاسو د ذعیفانو او ستاسو د کمزورو په وجې سره تاسو ته تا رزق ملاويږي او په دې سره الله جل شانهو د تاسو مدد کې کور کی کچا کرا داسه بوډاګان وی یاچا کرا ګډ شل وی یاچا کرا لاند وی او هاوی د کار کسب نی وی نو محترم د ابوج مګنه د دغه په وجه سره الله جل شانه دې ټول کور لدار رزق ور کوي خان نو کم خلک د کمزور سره حسن سلوک کوي الله جل شانه به د دوی په رزق کې به بلتری راولي او لسمسز وَا عَلَّه بَانِ تَوْكُل کَوَلِي وَمَن يَتَوَكَّل عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ سُوجي بَ الله بَانِ تَوْكُل کَوي نو الله جل شانه بد دوي د پاره کافي کیږي نو په الله بَانِ چکم بنده تَوْكُل کای الله جل شانه بد ذر رزق فراخ کای د بانه بد رزق تنگ سیا به ناراضي او يولسمس د الله د نعمتونو شکر ادا کولي ما اوله ک تاسو ته تا غزارش وکړلو چنن نعمتونه خډیر دي خوشو کرنشته ده د انن چ سمر سدي ایا دمو پلارانو نیکونو دا کتلی وو د دې تصور به نشو کولای چې د انن سمر فراوانی د سمر زیات رزقونه دي لیکن مخ کی سمرا شکرو شکر شکرم نشتا اللہ فرمائی لئن انشکر تم لعزیدنکم کتاسو زما شکر عباس دا نعمت شکر اللہ عظو زب تاسو نورم نعمت نورم سیوا خاں یا وبزرگ فرمای و ادا الله دا نعمتنا قید کا په شکر سرا څنګه یعنی دا نعمتنا چکتد د شکر اباسی الله بدر لذا نعمتنا نورم سیوا کوي ولا ان کفرتم او الله فرمای ک ناشکری کوی نو بیا ګورې زما عذاب ډیر سخت دنیا کې به پرېشانو سرا مخکم اخرت کې به د پریشانو سرا مخکما اودولسم سیس خپل کور ته چيزه نو سلام اچوخه زتا شوتنن یو ډیره اسانه وظیفه خېما کله چې تاسو خپل کور ته داخل شئ نو السلام علیکم ورحمت الله وای او ورپسې سورته اخلاص قل هو الله احد سورته وای تاسو به د رزق په لګول وبستړي شي ختميږي ختميږي بنخه اسانه اسانه خبري دي مونږه دا نه اپناو کو او په یو درو په بل دربانې رسوا کی ګوزلیله کیغو نږي دا خبري دي چې په دې سره الله جل شانه د بندر رزق باغې کې فراخیره اولي او دیا لسم س د مور او پلار فرمان برداري کول خا 13 ورځ ماتاست د مور او پلار په اطاعت باندې بیان کړو نو کله د مور او پلار فرمان برداري کې په دې سره الله جل شانهو د ستار رزق دابه سیوا کوي او سوار لسم دوام توهارت کم بندچ هميشه پاکي کې اوسيږي ګوري اسانه خبره ده نن سبا خدومره اسان دي او پکور کې د نباټرمونو دی په کمره کې دنه او هر ځکه چې کوم دینو شینکلګې دلې نو چې کله هم تخپل ضرورت پوره کړي ورپسې فورا چاره ده موخه آرزه کې ابو سهولت شته نو کته زیات تر طهارت کې اوسيږي یو فایده ده چې الله بدستا رزق سي واکې دویمه فایده ده حدیث مبارک کرازي چې کوم بنده هميشه په طهارت کې اوسيږي کدل مر غراشه د شهادت مرګ بوي سمرا اسانه خبره دا توهارت کې اوسېدل او پینځل سمسيز د چاشت مونسکولخه کم بندگان چې د چاشت مونسکي الله جل شانه او په دبان فخر فقر بنراولي د د رزق تنګسیا به الله جل شانه نراولي او شپه لاسم د سورته واقعي او د سورته یاسین تلاوت کول هر سحر په خپل کور کې سور یاسین وای مالک سرخه لکراشی وی واستاج وظیفه راک داسې وظیفه راک چې برکت پیدا شي او د رزق می تنگ دي زوړ تیم اسانه وظیفه دادا کور کې خپل ټول ماشومان جمع کا او په خپل کور کې صورت یاسین وای الحمدلله ډیر مرنا مونږ په خپل مسجد کې د سهار د منځ نه بعد مقتدیان ناشتي څاکار یا غلال شي او اکثر ناشتي او سورہ یاسین تقسیم شي په شریک مونږه سورہ یاسین وای نګورا پدې سره هم پر رزق کې بدوټري راضي او سورت واقعده ماخامه تلاوت کول خا چې کم خلک سورت واقعده ماخامه تلاوت کوي په دوی باندې بهس کله فقر او تنگدستی باندې ناراضي او ولسم د رزق د پاره دعاګان غختل دا اول سیزن دي محترمو دا تاسو خپل کې په دې سره به ان شاء الله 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 به د تاسو رزق په فراخه کې بیا به یو درو په بل در نهرو سوکهږي دا پریشانیاں نه بنوي چې گرانی دا او دادی او هغه دي تاسو د خپل کې د رزق ذمہ داری الله هغه استلې دا الله به در لابسیاره رزق بدړ کوي الله جل شانه دې د وینان زیات ماته د عمل کول توفیق رانه نصیب کی بیرمنگا او تاسو ټولو ته داوری دونه زیات په دی باندې پورو پورو عمل را نصیب کی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین